السلام علیکم دوستانو، ښه راغلاست. وای تاسو هیله شروع جوړ، خوشحاله، سوکاله، بریالي اوسئ. او دا بیا هم د لمر ماښام خبرونه ده. تاسو په درنه چوپړ کې عمر لمر او ورسره شیر احمد شته، او تاسو ته به خو مزهدار خواړه تیاری یو. زه به هم تاسو ته خستکانه یو کوشش به کوم چې لږ ښې خبرې درته وکړم، چې تاسو هم تنده پرې ماته شي او ډېر تاسو هم د خپرونې څخه خسته نه شي. خبره ده وای شکسته نفسي کوي کنه؟ او شکست نفسی کوم نه ځخه نه ده ورته وایم. ځینې دوستان راته وایي چې په خبرونه کې خاند، نو چې موضوع نه په چیش به خاند مزه کنه، او یا چې لږ مسکا هم په شونډو راوله. خو کوشش کوم چې په شونډو مسکا راوله، خو دا وضعیتونه چې سړی ګوري خو دا ډېره مشکله ده. سړی مسکا چې راځي هغه هم تښتي، او هغه هم تښتي. بیرته مونږ هم کوشش کوو چې تاسو ته مسکا ولرو. شیر احمد، نن دوستان لپاره څه لري؟ مننه عمر جانه. البته وایي چې نن یو خوندور خواړه تیارو، غواړم چې خلاصه دغه نن ووایم، ځکه چې زموږ میلمه را روان دی. نو اول به مواد معرفي کړو، وروسته دغه نه به څه ډول تیاری څنګه خوښه لري خبره ده. ماشاءالله، بیا د تور کالی اغوستي، بیا لکه چې د بیلتون خبره شوي. د بیلتون خبره؟ هو، نه به ما سندره په یاد راځي. او نه، ان شاء الله بیلتون خبره نشته. نو تاسو یې چې غوښه 200 ګرامه ده، څه پخوي راته؟ لوبیا غوښه تیاروم، لري او مزرعه خرمه ده. لوبیا تقریبا یو قوطی چې وزن 300 ګرامه ده، ګشنیز پانی، رومیان درې دانې، او لیمونه هم ګټه اخلو. وبونه بیا ګټه اصل کېږي، پیاز دوه دانې واړه، هوګه مرچک، مالګه او لږ زر مساله هم راخلم. نو ځکه چې دا مساله چې په خوړو کې نه وي، نو بیا هغه خواړه خوندور دومره نه راځي. خو مثلا باید په اندازه به موږ تاسو وکړو. لومړی به موږ غوښه وږي سره یو ځای لږ در سره کوو، غوړي کله چې دا سره شوه، وروسته دغه نه به رومیان او پیاز دا ټول یو ځای سره کیږي. داسې نه کیږي چې لکه پیاز به بیل سره کوئ، بیا به رومیان بیل سره کوئ. دا یو رقم فاسټ فوډ خواړه دي او سره کیږي نه، ځکه چې سره کړي خواړه دا خرجن ډېر نه خوري. موږ دپاره په موږ شکل چې هغه د آماده کړي ځای هم آماده کړو. ډېره مننه ژوندی اوسې. او خا دوستانو، نن غواړو چې د خبرونو په دې شیبو کې موږ ځان سره مېلو لرو. که څه هم هر ورځ موږ د خبرونو په لومړۍ برخه کې موږ میلمانه درلود، خو نن یې لرو. زموږ سره په خبرونه کې عمران ساروان، ځوان شاعر، د پښتو ژبې شاعر، به موږ سره په خبرونه کې. ښه راغلاست و دوی ته، مهرباني. راځي ساروان صاحب، سړی مشي سات مخه ان شاء الله بخیر. خوښي، مهرباني. سلامونه ونیکی هلی وړاندې کوم د لمر تلویزیون ټول اردوونکو لیدونکو ته، لومړی تاسو ته تخنیکي همکاران ته په دې لړ کې روغ جوړ درختیا جامې پتانو لري. او مننه. ژوندۍ اوسه، آباد اوسه، او سغوري دي بس ژوندنه تیر وی په سلګو خیر تیریږي ان شاء الله. شکر ده. ستونزه خنشته، مشکلات خنشته، الحمدلله. او سره موږ تاسو ته دوستانه یادونه وکړه، سروان صاحب ځوان شاعر دی، او شاعري کې څومره وخت څومره موده کې شعر شاعري کوي تاسو؟ زما د شاعري خو تقریبا داسې یو پنځه کاله سي برابرۍ شپږ کاله. پنځه کاله شپږ تر دې مخکې مطالعه مې ډېره درلوده. او ډېر ښه. او ما دوستان څخه واورېدل چې سروان صاحب ډېرې ښې ډکلمه کوي، ډېر ښه شعرونه لري. پیل به په همدې وکړو، څه وایې؟ یو غزل مې لیکلی ده چې مطلع ده خاموشي. ډېر ښه. وې دا څه حال ده، هرې خوا ته خاموشي ده. دا سه حال ده، هر خوا ته خاموشی ده. دا سوینم دلته څنګه زندگی ده. ودا سه حال ده، هر خوا ته خاموشی ده. دا سوینم دلته څنګه زندگی ده. و هر قدم کې د نفرت تغذی خور دي. هر قدم کې د نفرت تغذی خور دي. د هر کلی په هر کور کې ځان ځانی ده. دا سوینم دلته څنګه زندگی ده. و تور ما خام شو یتیمانو گیوده شو. تور ما خام شو یتیمانو گیوده شو. ستا خانه که خانه ستا سنگ خانی ده. دا سوینم دلتا سنگ زندگی ده. وی مسافر ستر استومانه چه ما خام شی. مسافر ستر استومانه چه ما خام شی. و پرده وطن ده موره دغه بدبختی ده. دا سوینم دلتا سنگ زندگی ده. وی خور دورور پتمانه است چه برا شی. خور دورور پتا مناسته چې براشي. د دغه خور دورور رنگ ځواني ده. دا سوینم دلته څنګه زندگی ده. وایزه عمران زری زری شمزان راټول کم. زه عمران زری زری شمزان راټول کړم. دومره وایم چې مې ورکه خوشحالي ده. دا سوینم دلته
څنګه زندگی ده. واقعا خوند وکړو، ډیره مننه. ژوندی اوسې، آباد اوسې، په دملړۍ لومړۍ شي وکړه، ښکلی شعر و. نو شعر کې درد هم ډیر و، داسې د غریبانه درد و پکې، که نه احساس و. او کېږي چې دوستان ته په دې حکله هم ووایي چې څرنګه مو دې شعر نړۍ ته مخه کړه. شعر خو داسې ده چې ځینې خلک تکرار کوي، وایي تکرارونو کې چې شاعري چې ده یو عاطفي بیان ده. دا هغه بیان ده چې د خلکو په زړونو کې مینه زرغونه، مینې ته ځای ورکوي. او بل دغه شاعران چې دي، په یو حدیث کې راځي چې دغه شاعران د الله تعالی ریښتینی دوستان اوسي، که هغه څوک چې ته تصوف وکوي، که نه. لکه شاعري خو یو موږ او تاسو که چیرته یو هنر لرو، هغه یو جهان ده، لکه دا کوم چې ژوند کوو. او بل چې بیا کله یو سړی شاعري کوي، هغه بل یو جهان ده چې هغه کې ګرځي. نو هغه تصوف چې کوي، تصوف صفت ده، او صفت به د چا کې ده، هغه به کوي چې د کولو وړ ولر ستاینه پکې. واقعا نو څومره شعرونه لرې تر دې دمه؟ دی پنځو کړي رئیس تقریبا داسې، ما خو یو 450 شعر لرم، چې البته زما استاد هم پیر محمد کاروان ده. او کاروان صاحب نه زه ډیر خوشحاله یم، او ډیره مننه ترې کوم چې زه تر دې حده پورې خدای ورسولم، او د هغه مرسته ول، او د هغې دعاګانې وې ما سره دې حد ته ورسېدو چې نن اورېدونکو ته ښکلي شعرونه لیکو اورو په خلکو باندې. او یو خاص سلام د کاروان صاحب ته هم وړاندې شي، که زموږ خبرونه ګوري، هغه زموږ ویاړ دی. د پښتو ادبیاتو په ډګر کې خاصتا شعرونو کې ډیر کار کړی دوی هم. نو ښه ده، وخت هم د دې برخې پای ته رسېدو سره ده، او لاړ به شو دمه به واخلو، او د دمې نه وروسته به بیا هم موږ سره ساروان په خپرونه کې وي. ښایسته او ښکلي شعرونه بیا هم ترې اورو. دوستانو لمر ماښام خپرونه ده، او څرنګه مو چې درته وویل، ساروان صاحب موږ سره په خپرونه کې دی. ساروان صاحب د کاروان صاحب شاګرد همداسې د تخلص ډېر مشابه دوی سره انتخاب کړی دا پخوانه و که تخلص خو داسې و نه. یو وخت کې چې ما شعر لیکلم کوله، او په خپل شعر هم نه پوهېدم چې شعر څه ته وایي. نو بیا ما د کاروان صاحب کتابونه لوستل، د ښاپېرې ورغوی او چینار خبرې کوي، دا کتابونه د کاروان صاحب ما لوستل. نو چې کله بیا کاروان صاحب سره مخ شوم، نو دا تخلص په ما په خپل ځان ایښی و. لکه دلته موږ البته په ټولنه کې یو بل ساروان هم لرو چې هغه عبدالوهاب ساروان ده، شاید اورېدونکي او تاسو دا سندرې به اورېدلې وي. خو بیا ما کاروان صاحب ته وویل چې کاروان صاحب، دا ما تخلص چې کوم دا ساروان، هلته خو بل ساروان هم شته. نو ده ما ته وویل چې پروانه کوي دي، ساروان زما خوښ ته و په تا باندې ماما نوم د عمران د تخلص به د ساروان وي. ډېر اله. نو دمکه دوستانو، د ساروان صاحب سره په دې موضوع د کاروان صاحب په هکله غږېدو، نو هغه هم کلي بانډو کې دی، او د ژوند څخه خوند اخلي همداسې به وي، که نه؟ دا کلي بانډو کې دا حالاتو کې چې څه ښکلې هوا ده، او نو خدای دې وکړي چې روغ رمټ اوسي. نو وویل چې یو شعر ده ته هم لري. کاروان صاحب ته یو ډالۍ لرم چې البته ډېر په شوی یم، ولې چې زما استاد او په ما ډېر ګران ده. وایي ستا په مینه کې، ستا په مینه کې بندي شم یم خوشحاله، ستا په مینه کې بندي شم یم خوشحاله، او وایي زه ستا د راتلو په انتظار یم راضي او که نه، ستا د راتلو په انتظار یم راضي او که نه، زه ستا لیدو ته ناقرار یم راضي او که نه. وایي په تا مین سنګساروي ته یې چرته راشه، په تا مین سنګساروي ته یې چرته راشه، او زه دا ستا په سر په دار یم ته راضي او که نه. وایي په تا مین سنګساروي ته یې چرته راشه، او زه دا ستا په سر په دار یم راضي او که نه. او ما سره غم دی د راتلو دی رازه کاروانه، ما سره غم دې دراتلو دی او رازه کاروانه، او زه د مدام سترګې په لار یم راضي او که نه، زه ستا لیدو ته ناقرار یم راضي او که نه. وایي
هرچا تر خپل وسا داغل پزړی مزه هرچا تر خپل وسا داغل پزړی مزه ګوره پزړه باندې بیماریم راځي او کنه زستا لیدو تا نه قرار یم راځي او کنه وې ز عمران جان لمبا لمبا شوم تپوس می وکا زه عمران جان لمبا لمبا شوم تپوس می وکا او تپس پرو پسورنګار یم راځي او کنه زستا لیدو تا نه قرار یم راځي او کنه نه وا مونږ هم ستا لیدو تا نه قرار یم کاروان سه وقین چه ډیر خونده وکړو ډیر خلې شیروج به هم د ساروان لخوا وړاندې شو هغه هم ډالۍ و پیر محمد کاروان د پښتو ژبې شاعر ته ویل لري ګرم چای ورته ډېر اله او مننه ګرم ګرم شیرونه یو بله مانه ورو بلم واورو وزې واوره مزه والا واه به ورو چپخی واه به ورو ګرم چای او ګرم شیرونه بله او ګرمه هوا هغه که ستاسو اجازه یې مرګانه وکول نه مېرمن نو غزل د اوریدونکو ته شیر احمد ته تاسو ته ټول ته ډالې کوم وې او غواړه چې سغواړي خو مژاړه او غواړه چې سغواړي خو مژاړه وخت لزما زړه غواړي خو مژاړه وستا سترګو کې وخت کې لیدنه شمه ستا سترګ کې وخ کې لیدای نه شم او لپه کې وبغواړي خو مژاړه وخت لزما زړه غواړي خو مژاړه وستا لسر هزار به دا دنیا کړم ستا لسر هزار به دا دنیا کړم او سترګو ترانجه غواړي خو مژاړه وخت لزما زړه غواړي خو مژاړه وې پښتون یې ته پښتو ستای ساروانه پښتون یې ته پښتو ستای ساروانه او پوی شوم پښتانه غواړي خو مژاړه واخله زما زړه غواړي خو مژاړه واخله که زما زړه غواړي خو مژاړه لازم غواړم چې شاعر خو بیا کله کله چې داسې فکر کوم ته شاعر نه ته شاعر ته ساده کې هغه یو دنه هغه یو کلام داسې فکر ته نه راځي چې ولي کوم دا څنګه کولای شي چې یو ځوان شاعر اکثره مونږ چې کله ما شاعري شروع کړل نو ما په سر کې د کاروان صاحب کتابونه لوستل او ډیره مینه مې ولا چې زه خپل یو شاعر شم نو بیا همداسې یو شپه ولا چې د اختر دویمه شپه ولا چې زما اول شعر مالکنه وکول یو غزل مالکلی و چې زه پینو پوهېدم چې دا غزل او که شعر دغه څه شی ده کنه لکه تجربه چې نه یو سړی ته داسې نه معلومیږي کنه یو څه خبر نه نو ما داسې یو څه لیکلی وای ځکه هر څومره دولتمند شم خو خپل ځان به مې هیر نشي ځکه هر څومره دولتمند شم خو خپل ځان به مې هیر نشي او خپل کلی خړ پړ ساده جانان به مې هیر نشي وې رخې رخې پلو د خپلې مور به مې تل یاد وي رخې رخې پلو د خپلې مور به مې تل یاد وي او تڼا کې لاس او خپې د بابا جان به مې هیر نشي وې کرنګ رنګ تماشې او رنګینی د دنیا ګورم کرنګ رنګ تماشې او رنګینی د دنیا ګورم زما تماشمتوب خواږه یاران به مې هیر نشي وی قسم مې په خدای وي عمران ساروانه قسم مې دی په خدای وي عمران ساروانه چې بسیر تر لمنه وستا هغه گریوان به مې هیر نشي لکه دا زما اوله لیکنه ولا ډیر چې ما وکوله بیا زه په خپل شعر تقریبا سلو نه برز ما شعرونه رسیدلی وو چې بیا زه افغانستان ته راغلم دلته په نور تلویزیونو کې ما مصاحبې وکولې او بیا کاروان صاحب سره مخ شوم نو هغې نه تر دې دمه پورې یعنی چې څومره کولای شي چې مطالعه کوي نو هغې سندرغاړ ته د تروسه شعر په پاکستان کې معصوم خان پن ټپیزم ویلي صادق افریدی ویلي دي او هغه ټپی دي د چا ځواني و پیغلتوب او زما خونه وای مینتوب چې شوګیره ور او دا شعر زما دی او صادق افریدی ته مې لیکلي وي ټپیزم وي همدغه سې مسافر وته نو په افغانستان کې تروسه پورې چانه دی ویلي او دا تقریبا تاسو د 1500 شعر شوی دی مجموع کې کنه نو تاسو په د شعرونو کې څومره په حافظه کې لرئ حافظه کې خو دا څه چې څومره راضی راضی پکې لکه دا کم نه وی چې مونږ لیکو دا بیا په حافظه کې ډیر د څه کم راضی کنه ها په خوانی ډیر دی پکې په خوانی بیا ډیر پاتې کې لکه حافظه اوس د مخ کې نظم حافظه یو سنا سفر کې لږ ضعیف کیږي سړی ور سره کنه یو خو ژوند ستونزې دي
او بل ور سره بیا نو دا بل خوشایری شي نو سړی بیا ډیر زوب لیکن دا معمولا البته د شیرونه شدی تکرار چې شینو بیا خوند یم ډیریږي کسندري که شیر هر چې تکرار چې پیرازي بیا خوند ډیریږي تاسو خپل شیرو ته څومره کینه او به سره یو تکرار وکوي یو یعنی یو غزل لیکم یو غزل زما داسې غزل هم شته دي چې تقریبا درې میاشتې سلون میاشتې وخت نیسي نیم کله پاتی نیمګړی پاتی او دسه غزل هم شته چې بس ورته کین نو سم دستی په یا لز دقیقې پنځه لز دقیقې خو بیا چاغه کله پوره کیږي نو پاغه باندې مونږ میاش کې درې دفې چې کوم دا تکراروي د ځان سره چې آیا په دکې کوم د سیستم زنه اوسې ځکه چې غزل کې باید تصویرونه اوسې هغه تصویر چې د خلکو په زړونو کې لاري وکي لکه یو غزل ما ډیر مخکې لیکلی و چې قراره نیمه شپه شي نو راځه چ قراره نیمه شپه شي نو راځه چې دنیا په خوب ویده شي نو راځه وې سپوږمۍ د ستورو منځ کې ښکلی ښکاري سپوږمۍ د ستورو منځ کې ښکلی ښکاري د سپوږمۍ رڼا خوره شي نو راځه وې غمازانو مشالونه دی بل کړي غمازانو مشالونه دی بل کړي چې د کلی ډیوه مړه شي نو راځه وې دغه خلک دلته مینه ولې ګنا بولي دغه خلک دلته مینه ولې ګنا بولي او چشپه ګله پخه شي نو راځه اے و یوه مور ژړی په چغو زوی ته وایي یوه مور ژړی په چغو زوی ته وایي چې د خان غوسه سړه شي نو راځه وی لیونه عمران مسکی شي وایي داسې لیونه عمران مسکی شي وایي داسې چې دریا د می قصه شي نو راځه چې دنیا په خوب ویده شي نو راځه یعنی دې غزل تقریبا څلور میاشتې وخت نیولی ده چې دا نیمګړی و منځ کې بیا ښایسته هم و او ډېره مننه کوم استاد څخه سروان صاحب چې راغلی زموږ خپرونې ته زموږ خپرونه مو رنګینه کړه واقعا چې ښکلي ښکلي غزلونه وو دوستان ته مړه آباد اوسه ډېره مننه ډېره زیاته دوستانو زو لنډې دمې ته او د دمې نه وروسته بیا هم موږ سره پاتې شي د لمر ماښام خپرونه دوام لري السلام علیکم دوستانو بیا هم خیر اغلاس لمر مخام خبرونه ده او په دې شیبو کې موږ سره ښاغلی سید انور میشن خیل په خبرونه کې ده ښاغلی میشن خیل استاد دی او همدارنګه د چ نور کوم کارونه کړی دي دا باندې خبرونه په لړ کې تاسو هم ورسره آشنا شئ معلومات په پیدا کې او خیر اغلاس مخام خیر تاسو ته او تاسو تخنیکی همکارانو ته بلکې د لمر ټلویزیون ټول منسوبینو ته او ډیرو ګرانو اوریدونکو ته د زړه له کومې خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم هیله ده چې دوی د دې ظالم میکروب نه په امن کې پاتې شي امين امين خلک سات اخده چې په لومړی کې دوستان ته لکه معلومات ورکړي چې اوسازې د دوره څومره وخت چې تاسو درس ورکړی دی یغنه وروسه نور څه کارونه مو تر سره کړی تر دې دمه زه صاحب لاس کالا کله چې د مکتب نه فارغ شوم په سنې 45 کې ډیر لسوه 45 کال کې زه د 12م ټولګي نه فارغ شوم د 12م ټولګي نه فارغ یعنی یو وخت زه په زابل کې معلم وم خلک داسې ایران پاتې وو چې دا د 12م سنت نه خلاص دي ټول معلمان د شپږم سنت نه د نهم سنت نه حتی ملایان راغلي وو استادان شوي وو خو بلاخره او وخت دا یو دا هغه و چې کدی وزیر معرف زوی بم وی چې سبق دی نو زده نه کمیابی دی امغه درس نو و چې نن زه افتخار وکوم ما فاکولټا نه د لوستلی اما په سیمینارونو کې موسترانو ته په درسي کتابو کې لیکچرونه ورکړي دي ماشاءالله چې اسناد دلته موجود دي شته په هغه کې نو مطلب دا شاید چې ما په تلیف ترجمه کې کار کړی دا بیا لاس کاله پس له لاس کالونه راغلم ریاست تلیف ترجمه ته وزارت معرفت ته بیا موږ د درسي کتابونه ایوازي رسمونه کول د خط او د رسم د پاره کتابونه نو
خو کله چې د کرزي دوره راغله یو د کولمبیا نه یو ټیم د پوهنې وزارت ته راغی چې هغه د تالیفاتو په برخه کې زمونږ ډپارټمنټ ته هم زه امیر د ډپارټمنټ هم په وخت کې زمونږ ډپارټمنټ ته هم یو ښځه راغله هغې وویل چې ټوله دنیا کې د دې مضمون کتابونه دي تاسې ولې کتابونه نه لرئ په هغه وخت کې وزیر معارف قانوني و بیا دا ښځه ورغله قانوني ته وویل چې ټوله دنیا کې دا مضمونونه کتابونه لري دا خو ډېر مهم کاغه دي نو تاسې څنګه دا هغې امر کړی و قانوني لږ روشان سړی و بیا ورته وویل چې بس کتابونه دې ولیږي ښځه بېرته راغله مونږ ته وویل چې تاسې باید کتاب ولیکئ نو ما ګوته ورته پورته کړم وایي زه کتاب نشم لیکلی داسې تعجبه وه را ورته وویل ولې نشه لیکلی مویزه تر اوسه ما کتاب نه دی لیکلی ما داسې فکر کوو چې کتاب چې سړی ولري د علی آباد د غره په شان علم باید ولري نو پس له هغې نه که دای کتاب ولیکه خو هغې وخندل ویل چې دا وایي چې نه یې شم لیکله شاید ته یې ولیکې خو خیر ورځې تېرې شوې سبا ته راسره کینسته د اول صنف د پاره مو یو درس ولیکلو د سهار نه تر غرمې پورې بلې ورځ ته بیا راغله بیا مو یو درس د غرمې نه ولیکلو تر دولسو بجو پورې د سهار نه تر دولسو بجو پورې بلې ورځ ته بیا راغله راسره کینسته ویل په سیستم پوه شوم ویل ویل دمه ورکړه نو زه دومره تشویق شوم چې د شپې لاړم په کور کې مې درویشت درسه ولیکل په یوه شپه کې د شپې تر دوو بجو پورې سبا ته مې چې راوړل دې ښځې ته مې واچول چې وی کتل وی کتل وی کتل ښځه هم اصلا وردګه ده خو د ټیم کولمبیا د کولمبیا نه راغلي وه سوسان وردګ په نوم اوس هم په وزارت معارف کې رئیسه ده د تربیه معلم رئیسه ده نو ویل تا خو ویل زه نشم لیکله تا خو دا د درویش دره ډېر کم مشکل لري دا خو نوره بالکل صحیح دي نو په هماغه و چې تشویق شوم او کار مې پیل کړ په درسي کتابو کې هم د ترجمې او هم د تالیف هغه دري زبانه ملګري زمونږ چې وو چې دوی به کتاب ولیکلو نو دوی په پښتو نشو ترجمه کوله د دوی کتابونه به هم مونږ په پښتو ژبه ترجمه بیا زه رئیس ته ورغلم وایي دا خو زمونږ په حق کې ظلم دی هم په خپله ژبه کتابونه لیکو هم د دوی کتابونه ترجمه کوو دا خو زمونږ سره زمونږ کار زیات دی بیا په هر کتاب باندې یو څو روپۍ حق زحمه ومنله چې مونږ دا کتابونه ترجمه کړو نو مجموع څو کتابونه تاسو تعریف کړئ ډېر جلد درسي کتابونه د خط او د رسم کتابونه او د معلم راهنما هر کتاب ته مو یو د معلم راهنما لیکلی ده نو دا تقریبا ټول د اوس تعلیمي نصاب کې شته تاسو دا اوس فعلا کدی رسم او د خط کتابونه وګوره سید انور میچل خیل بخامه خپ کې وینه ډیر له او میچل خیل سب دلته زنه ورقه هم شته ډیر لیکل هم شي دي که د دې په دې حق الحمدوسان ته معلومات ورکې او دا د پکل بورسو کې ګذره په هان وای چې څوک چې پرون نه لري هغه نن او سبا هم نه لري په دې معنی چې څوک سابقه د ژوندانه و نه لري نو نن او سبا هم نه لري افغانستان شکر دی پرون هم لرله نن هم لري او سبا ته هم لري دا چې مونږ بدبخت یو مونږ کې مشکلات موجود دي په مونږ کې داسې خلک موجود دي چې دا وطن نه پرېږدي چې په مخ ولاړ شي نو دا ځانته خبره ده کني مونږ تاریخونه په هنر باندې اخته دي دا څه سابقه پخواني آثار چې کوم دي دا ټول تاریخو کې راغلي دي خو په خپله په هنر کې چو هنرمندانو هغه اثر جوړ کړی دی دغه هنرمندانو په اړه کوم معلومات مونږ ته تر اوسه نه وو ما هڅه کړې ده چې په دغه کتاب کې د هغه وختونو نه او یو غلا د ایرانیانو لرم ما د ایران کتابونه ډیر لوستي دي مونږ 5000 کال تاریخ لرو تاسو په یوګه په دې باندې په دغه کتاب کې چې دوی لیکله ده د هنر تاریخ چې دوی لیکله ده د هنر او دایره ټول معرفت چې دوی لیکله ده زمونږ په دا 5000 کال تاریخ کې دوی یو نفر د افغانستان په نوم نه دی لیکلی
تاسو ما ډیره سخت کله ده دی افغانان می خپل نوم لیکلی دي او ټول او کوغانان مو خپل نوم لیکلی دي مثلا کمال الدین بهزاد ما ولید په اصفهان کې چې د یو بازار حتی نقشی کړی وو خو دی اولین ځل د پاره په هرات کې د هرات جمعات چې تورو سلام موجود دی د هرات جمعات د نقشی کړی دی کمال الدین بهزاد او مګر دوی هغه په خپل نوم لیکلی دا مثلا مونږ غلام احمد میمنګی درلود چې اوسی په اروپا کې هر ټابلو په $2 میلیون خرڅیږي د هغې نوم یې نه ده اخیستی مونږ عبدالغفور برېښنا درلود چې په شرق کې د شرق د ستارې په نوم نومول شوی مچر خیل صاحب دا خبره به دوام ورکو یو لنډه دمه لرو دوستانو دمه به واخلو او د دمې نه وروسته بیا هم ښاغلی مچر خیل صاحب سره په خبرونه کې شته او د دې دایرة المعارف په هکله به مونږ تاسو معلومات راکړي خره غلاز وسانو لمر مخام خبرونه دا او سید انور میچن خل مون سره خبرونه کده چې څنګه سرنګ چې مخ یادونه هم وکړه تقریبا 30 دیش کتابونه تالیف کړي دي تعلیمی نصاب کې هم وزای لري او همدارنګه دارۃ المعارف هم دلته یې خیدې چې دوی په خپل لاسولې کړې دي او ټول کاري تقریبا پای ته رسیدلې دي او ترڅنګ ټایپ شوی هم ده همدغه سبې تقریبا 80% ټایپ شوی دی خو د دارۃ المعارف اکل معلومات ورکړي دا دارۃ المعارف د چیش په حق له کوم موضوعات مدا کې ځای ورکړي په دا کې د ډېر په خوا زمانو د تمام دنیا هنرمندان نقاشان مجسمه سازان خطاطان معماران لیکوالان مثلا دا ټول په دغه کتاب کې شته د ډېرو پخوا زمانونو اما بدبختانه چې د افغانستان په نوم هیڅ څه پکې نه و خو ما اوس تقریبا د افغانستان د هنر په مورد کې او د افغانستان د هنرمندانو په برخه کې هم د معاصرو او هم د پخوانیو دا میزان سره یادښت کړی دی غواړم چې دا په پښتو ترجمه کوم او په دې کتاب کې ځای ډېرې برخه افغانان د افغان د افغانستان هنر او د نقاشانو په حق له دې کده سه په مجموع کې د نړۍ نور هنرمندان ډېر په کې ځای ورکړل شوی دی دا کې هو د طبعاً خو نړۍ خو ډېر د نزو مونږ یو ملک یو نړۍ ډېر ملکونه دي د هر ملک هنرمند اپوخوانی البته اوسنی په دې کتاب کې نشته اپوخوانی چې دوی کوم کارونه کړی دي کوم تابلوګانې رسم کړی دي هغه نقاشي هم موجود دي را سره هغه هم په دې کتاب کې بیا ځای په ځای کوم چې کله چاپېدو نو دا ټول په کې ځای ځای وو دا څومره څو صفحې په مجموع کې او د معلومات سره نتره ټول کړی دي اصلا خو دا یو زرو درې ډېر صفحې دي مګر زه غواړم چې د افغانستان د هنر په ارتباط دا تقریبا تر 1400 صفو پورې ورسوم دا کتاب تر 1400 صفو پورې تر څو چې د افغانستان د هنر اوس مثلا په هرات کې مونږ د اختیار الدین قلا لرو ای معماران درلودل اخینو څه د ایران نه نور وستلی یا فرزند دی روس نه دی امریکان او دی د مغولستان نه نور واستلی خدغه خیراتیان مو شدا جوړی کړی دی په دې حق له ما معلومات را دا رسول باوري کتا سی او پیژنې زما ډیر نږدې دوست دی د هغه ابو موین دی د اطلاعات او فرهنګ هغه ما سره کلک وعده کړی دی چې زبه په دې اړه ته پرم پرم معلومات درکم نو زه غواړم چې هغه معلومات را ټول کوم او په دې کتاب کې ځای په ځای کړم ډیر ښه او خزه چې په دې کلمه دغه کتاب چې ترته درته د مدغ ځای پورې رسیدلې ده څومره وخت نیولې ده دوه کاله وخت دوه کاله سره د دې چې زمریز وم
د 25 متره نه لاندې د پکتیا په لار کې د خوست په لار کې دوه مونده ورته وای د موټر سره ولویدم. یو ورور می شهید شو او زما دا ګردای مات شو. خو کله مې چې دردونه لږ کم شول ما فکر وکړو چې څه وکړم. بالاخره مې دا کتابونه شون د ایران نه مې ډېر کتابونه راوړي، د دې کتابونه مې استفاده وکړه او د نورو کتابونو نه مې هم استفاده وکړه، د خارجي کتابونو نه مې هم استفاده وکړه، د بعضې ترجمو نه مې هم استفاده وکړه، دا کتاب مې تالیف کړ. او د چاپ برخه کې چا د مرستې وعده کړې ده او که نه؟ ځکه زه چې فکر کوم دا ډېره بوکه سو سره زه په تماس کې یم. یو انځور صاحب چې د ملي راډیو ټلویزیون رئیس و، اوس لکه چې په ریاست جمهوري کې مشاور دی که چی دی نه پوهېږم، او یو رسول باوري، دا دواړه زما ډېر دوستان دي، زموږ سره یې په تالیف و ترجمه کې کار کوو. نو دوی زما سره وعده کړې ده چې موږ کومک درسره کوو، خو زه نه پوهېږم چې دوی مالی کومک د چاپ په اړه زما سره کولی شي که نه شي کولی. او که داسې یوه مرجع پیدا شي، زه د پیسو هم ډېر شوقي نه یم، معلم یم، خوار ژوند لرم، خو خدای ډېر لوی زړه راکړی ده، خوشحاله ژوند ده، او خوشحاله ژوند مې تیر کړی ده. ځکه خو زه تقریبا د 15 کالو یم تر اوسه، شکر ده، ماشاءالله زما نه ځوان یې، که څه هم ږیره مې توره کړې ده خو بیا هم قوراتنه نه، ماشاءالله د 15 کلن ښکارې. نو مطلب دا دی چې که څوک پیدا شي چې دا راته چاپ کړي، نو زه طبعا چې ډېر پرې خوشحالېږم، او هر څومره چې دا یې زما نه هغه وغواړي، که دا یې ځان د پاره چاپ هم کړي، پیسې دای واخلي، هم زه پکې کوم هغه نه لرم. منتها دا زما نوم او دا زما بالاخره زه یوه ورځ به زه نه وم، تا کتاب به وي. نو دا ډېر ستر افتخار دی. واخین مونږ ویاړو چې تاسو غونته شتمني مونږ په دې هېواد کې لرو، او د خپل هنر لپاره د خپلې ژبې لپاره دلته خدمت کوي. نو خدای تاسو مونږ ته ژوندي لري، او دا لوی ویاړ دی او دا لوی خدمت ده د ملت لپاره، د ټول هیواد لپاره. او دا چې یو زر یا یو نیم زر صفحې یو کتاب خلق ولي کې، دا هم آسان کار نه دی، هر چا کار هم نه دی چې هر څوک وکولی شي دا کار ترسره کړي. هغه هم په دوو کالو کې، زه فکر کوم دوه کاله ډېر کم وخت دی چې تاسو دومره ستر کتاب جوړ کړی دی، او په دې هیله چې چاپ شي، او انشاءالله چې ټول خلک به ګټه ترې اخلي، او مونږ به هم ګټه ترې اخلو، او دا زمونږ تاسو راتلونکي نسل لپاره هم ګټه رسوي، معلومات به دوی هم ډېر شي. اوس هم دمه لرو دوستانو، او د دمې نه وروسته به هم دلته ما سره ځینې سرټیفیکیټونه دي د مشین خیل صاحب، په دې اکله به هم دوی سره غږېږو. دمه بیا هم ښه راغلاست دوستانو، لمر ماښام خپرونه ده، او څرنګه مو چې تاسو ته د دمې نه مخکې وویل چې دلته ځینې سرټیفیکیټونه د ښاغلي مشین خیل صاحب موږ سره شته. کېږي دوستانو ته د سرټیفیکیټو په هکله معلومات ورکړي. دغه یو ده، دا فکر کوم د پوهنې وزارت لخوا ده، ورسره کوم بل هم ورسره ده، کوم ارګان هم ورسره ده، لاندې ډاکټر بیری لیکلی دلته نه، ډاکټر ملاما لیکلی. ملاما صحیح ده. خدا چې دوستان ته معلومات ورکړي، دا مونږ په د 4 بجو نه آخوا د شپې تر 9 بجو پورې، چون کارونه ډېر زیات وو، مونږ د دوی سره کار کوو، د دې خلکو سره، بیا دوی مونږ ته تنخواه راکوله، معاش راکوو. دا او د دې په هکله دا فکر کوم د ایران څخه ده، خو ایران ماډل ایران نه دی چې دا مونږ د کله چې مونږ نصاب تعلیمي جوړو د معرف دپاره، مونږ د یوې میاشتې دپاره لاړو هلته مو کار وکړو، هغه نصاب تعلیمي مو
مساویدام جوړ کړه او راغلو بیرته البته د دوی په کومک د هم د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون لخوا تاسو خو دا د بشري حقوقو په سیمینار کې مو هم ګډون کړی دی چې بیا دوی دا ماتره کړی دی او ډېر مننه او دلته نور د سه هم د یو اس ای ډی لخوا هم د بشري حقوقو لخوا بیا هم بل دی او همدارنګ د هم د یو پکې ډېر موثبر دی چلته پیلي کړی دی چې سند علمی سند علمی هم پکې دی دا خو بنې او هغه ډېر موثبر هغه دی چې ته هم په دې کې د دوستانو ته معلومات ورکړي دا لکه موثبر تحقیقاري دا چی شپکله ده دا هم په سیمینار کې مو اخیست دي چې ډېر موثبر سیمینار او تقریبا د اویا او ملک دوه دوه نفر متخصصین راغلي او موږ سره او ډېر خو او دلته د پهنه وزارت دریمه درجه تقدیرنامه او تقدیر د پهنه وزارت لخوا هم تاسو ته تقدیرنامه ماشاءالله تقدیرنامه بيخي ډيرې دي د حضرت ماویا ایجوکیشنل اکیډمي لخوا د وی سي ډي لخوا د وزارت معرف لخوا پهنه وزارت لخوا هم درنګ لومړی درجه تقدیرنامه چې تاسو ویل د هم د افغانستان د ولسمشر لخوا تاسو ته د کرزي د ورسې خاطر تاسو ته دغه دل شي لومړی درجه تقدیرنامه دوستان هم کول شي ویني تقدیرنامه نور هم ډیره دي کډیر پیوغه کی کو فکر کوم ټول وخت مو تقدیرنامو تیر شي او خدای چې پدې کلو وي اي شیر شعری سره هم مینه لري تاسو نو زه خو مینه خو طبعا د خپل مینه د چې دومره غاټ کتاب سړای لیکي بهشکه دوه یو نیم زر صفحه یا څوار لس صفحه چې سړای لیکي دا مینه ده او علاوا په دې مینه زه د وطن سره ډیره کلک مینه لرم بشک چې د وطن په حق لم یو شعر لیکل او بیا نصر الله حافظ خدای دی وبخي امين ډیر د پښتو سبه ډیر قوي شاعر و ما دا شعر ولیکلو بیا مې دته شو ورړو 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 او چتر پورته شو زه په دې ټنډه خپل کړم او راته وایو چې په دې کې هیڅ نو مشکل نشته دا بهترین شعر دی نو هغه شعر به زه تاسو ته مېرمنه زه د لغم شوم بیمار زما وطن تنه د افغانانو افتخار اوخ کی رودونه می بهیږي ژړا په دې راځي پردی دې نه پریږدي قرار ژړا په دې راځي اوخ کی رودونه می بهیږي ژړا په دې راځي ستا د مینې نه صبرېږي ژړا په دې راځي پردي دي نه پردي قرار زما وطن تنه د افغانانو افتخار دستا په پلو کې دیننه دغه ارمان دی زما د مسلمانو په خلاینه دغه ارمان دی زما خلاص بشي تل لوی آزار زما وطن تنه د افغانانو افتخار راځي یو ځای شي افغانانو ورونو زموږ مسلمانانو رازه یو ځای شي افغانانو چې خپل وطن جوړ کړو ورونو زموږ مسلمانانو چې خپل وطن جوړ کړو اجانب نکړی خبردار زما وطن تنه دی افغانانو افتخار اخر به دا دنیا ورانیږي دا عقیده د زموږ کهکشانونه برالویږي دا عقیده د زموږ قیامت کې نشي شرمساره زما وطن تنه د افغانانو افتخار د میچن خیل د زړه ارمان دغه دعا د زمونږ جول کړه د خپل ګلستان دغه دعا د زمونږ قبول کړه پروردګار سمو وطن تنه د افغانانو افتخار واخه ډیر خسته او ډیر مانا ژوندې اوسې خو خیر در کې میچن خیل صاحب او فکر کوم چې زمونږ ډوډۍ هم تیار ده شه رحمت جان تیار دی عمر جان ها نو مونږ به هم نوشجان کو پاریس خو نه یې د شیشنا پاریس نه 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 ماشاءالله مهرباني استاد 15 او یا کال عمر او ماشاءالله د ست تندرس چه چیز نه هیڅ نه پاریس نه په دې ځوانې کوم پاریس یو پاریس یو خلاص هم سه د په خوا کسان ډیر قوی دي کنه یو تور بانجان نه خورم ها هغه خو خيګ نه کوي نه پاریس پاریس یم ها ها ځکه دا تقریبا 25 سانتی ما کړی دا عملیات کړی دی زه نه تر دې ځای پوری زه هم چې دا زخم دوباره دا غو نشي دا زنګ دغه لامل چې تاسو باندې پاتې ځان ته ډیر پام ساتلای دی
همکاران څومره وخت لرو؟ وخت څنګه ده؟ اواز مو نه راځي ماته؟ وخت پنځه یو نیم دقیقې درې نیم دقیقې وخت لرو. وخت ډېر ده، وخت ډېر ده. خیر، بیا به هم یو څو نورې خبرې هم ولرو. کوم هیوادونو ته تاسو سفرونه درلودل؟ زه ایران ته تللی یم، اردن ته تللی یم. اردن ډېر لرې ملک دی، د عربستان سعودي نه تیریږي. دا قطر او دوبی، چون د نصاب تعلیمي مسایلو مونږ زیاتره سفرونه اسلامي هیوادو ته په دې خاطر کول چې هغه وکړو، دا د دوی نصابونه مطالعه کوو، د افغانستان دپاره د اسلام په چوکاټ کې نصاب جوړ کړو. ډېر اعلی. اردن، ایران؟ ایران بلی. او ښه دی، په دې کلم وایي چې اوس هم د پوهنې وزارت سره تاسو همکاري شته؟ خو زه اوس د دې وړ نه یم چې په چوکۍ کې ډېر کښېنم. سهار نه تر څلورو بجو پورې کښېني. کله چې زه تقاعد شوم په سال درې نویم کال کې، زه تقاعد شوم، بیا بلمقتا ونیوم. تقریبا 1500 روپۍ معاش راکو، او د هیواد تقدیرنامه چې ما اخیستې ده، دا د یولسم صرف تاریخ یو بخش ما ته ترجمه کړی ده. بیا هغه د امیر د ډپارټمنټ د تاریخ ما ته وویل چې نو تا خو دا د وظیفه نه وه، تا خو دا ترجمه کړې، تا سره باید مونږ مرسته وکړو. بیا دا لاړو زمونږ رئیس ته وویل چې دې سړي ته تقدیرنامه ورکوي. بیا هغې درېیمه درجه تقدیرنامه ما ته لیکلې وه. بیا رئیس لیکلی و، رئیس هم ډېر پاک سړی و، ظاهر ګلستاني نومېده. هغه مستقود ته هغې ولیکل چې دا داسې کار یې کړی ده، او دومره که دا سړی په دې ډپارټمنټ کې نه وي نو دا خو هغه څه چې په ما کې نه و موجود ده، دا صفتونه ټول لیکلي وو. بیا نو وزیر معرف فاروق وردګ و، وزیر معرف ته چې وروړي وو، چې دا لیکلي کتلي وو، ده ته ویل دا د کوم خپل ده که څنګه دي؟ دومره ویل نه صاحب، دا د خوست او زه د فراه یم، دې سره زما د خپلوي څه کومې اړیکې دي. خو چې دا څه مې لیکلې دي ټول مې رښتیا لیکلې دي. ویل نو بیا درېیمه درجه چې شوي، نو زه تر دې وخته پورې نه یم خبر. درېیمه درجه چې رئیس راغی، ویل زه یې ور وغوښتم، ویل دا ورشه ټایپ کړه چې دا د سره درېیمه درجه دویمه دا پیشنهاد درېیمه اوله درجه کې. ولې؟ ویل وزیر معرف داسې راته وویل. نو زه هغه د تقدیرنامې نه یا هغه پیسې چې ما واخیستې د یوې میاشتې معاش، د هغې نه زه هغه لیکلو ته چې رئیس لیکلي وو دې ته زه ډېر خوشحاله شوم، او د وزیر کړنو ته چې بیا اوله تقدیر د اوله درجه تقدیرنامه بیا راکړه. وخین باید هر څوک چې د خپل هیواد لپاره کار کوي، خدمت کوي، نو حتما باید تقدیر شي. نو په دې هیله چې په ټولو ادارو کې د تقدیر فرهنګ نور هم ډیر شي، تر څو ټول حق ټول تشویق شي، خپل کار ته نور هم مینه پیدا کړي. نو مننه کوم استاد څخه مشین خیل صاحب، خدای مو زر کاله مونږ ته ژوند یې لره، دا چې مونږ خپرونې ته راغلی، زحمت مو ډېره ډېره مننه. آباد اوسئ، کور مو ودان صاحب. او که تاسو غواړئ چې زما یو بل ملګری دی چې هغه ډېر لایق انسان دی، هغې یو کتاب لیکلی دی چې علاوه په دې چې د پښتو کتابونه تالیف او ترجمه تالیف کړي دي، یو بل کتاب لیکلی دی چې چا چې په نصاب تعلیمي کې د اول نه د پایل نه کار کړی دی، دا ټولو باندې د لیکنې کړي دي. که تاسو غوښت زه به بیا تاسو ته دوی ټلیفون نمبر ورکړم. که ورسه شپو که دوستان ته کوم پیغام لري، راځئ چې د خپل وطن جوړ کړو. بېشکه پرېږده دا د بیګانه او غلامي، مونږ مو پیژنو چې څوک غلام یې او څوک نه یې. راځئ د دې وطن په خاطر ودردېږئ، او د دې وطن دپاره کار وکړئ، او دا وطن آباد کړئ. دا مې ستره هیله ده. ډېره مننه، ډېره مننه. ژوندی اوسئ. مننه کوو شیر احمد، تاسو څخه هم، د مزهدار خوړو څخه. دوستانو، مننه تاسو څخه هم چې تر دې دمه زموږ سره په خپرونه کوئ. په دې هیله چې د خپرونې څخه تاسو هم خوند اخیستی وي، نو تر څو چې بیا هم ساعت رانه چوپړ ته حاضرېږو، تاسو په لویو څښتن تعالی سپارو. الله مل شه، ښې چارې.